ارونو چاکی چې ګوره یاره راغ کنه تقوا تقوا قسم د دنیا کې الله پاک جل جلاله به دی غی منیخه سیدنا امام بخاری رحمت الله علیه یو حدیث مبارک ذکر کړی د دویم جلد کې اولنی جلد کې هغه حدیث مبارک ته حدیث الغار وای حدیث الغار غارونه پیژنو کنه غار یو پیغمبر علیه السلام مبارک د بنی اسرائیلو د یو درو کسان واقعا پیغمبر علیه السلام مبارک ذکر کړی ده چې وای هغه یو ځل په لارې روان و نو داسې باران پرې راغو باران دا پخوا خو ګاډي نه و کنه سفرې یا پیدل وې یا اوښان و یا اسونه و دا ګاډي خو اوس راوتې دي نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې دغه درې کسان روان و او دی باندې باران راغو چې سخت باران راغو نو یو ځای کې یو غار و هغې ته ورننوتل او چې څنګه ورننوتل د بره نه په یو کاڼی راغو او د غار په خولې باندې بالکل بند شو او درې واړه پکې پاتې شول درې واړه پکې بند پاتې شول نو هغه درې کسانو ایو بل ته وایي ویروره څه نیک عمل دې کړی ده کو نه د الله پاک جل جلاله نظر کې چرته یره راغلی ده او کو نه وی کو څه عمل دې کړی وي د الله پاک جل جلاله نظر کې یره راغلی وي هغه عمل نن الله پاک جل جلاله ته پیش کا یو صحابي یو کس پکې راپاسېدو وی آو ما د الله پاک جل جلاله د یرې نه یو ځل یو کار کړی ده وی هغه څه دا بخاری شریف کې بیان ده وی ما سره یو ځل یو مزدور و مزدور او مزدوري راسره کوله نه ما سره مزدوري رانه غوښته نو مزدورۍ کې هغه مالک سره دا مزدور وران شو او مزدور ترېنه همداسې لاړو چې لاړو نو دا مالک وای وی هغه مزدوري ما ځان سره کا او پاغې مې والا یو کار وکړو پاغې مې والا وریجې والا په مزدورۍ کې ورکولې وریجې نو هغه کس وایي مالک وی ما والا هغه وکرلې او چې اومې کرلې نو هغه زیاتې شوې که نه چې زیاتې شوې نو پاغې مې والا یو څاروی واغستو څو وخته بعد هغه کس راغو او دغه مالک ته وایي چې ای مالکه مال هغه خپله مزدوري راکړه که نه مالک ورته څه وایي وی دغه غوا دغه څاروی چې ولاړ ده دا ستا مزدوري ده او ته یره زما خو دومره مزدوري نه کېده وی لکه به زه درته ویم واله که نه هغه یې واغسته او هغه څاروی ځان سره بوتلو دغه کس وایي وی خدای پاکه کو ما دا عمل ستا د یرې نه کړی وي نو خدای پاکه دې غار دا خوله کلاو کی نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې دغه د غار په خولې کې لغونتې چاو دی راغو او داسې ایله رڼا پکې راغه بل کس وایي وی خدای پاکه ما یو عمل کړی ده ستا د یرې نه مې کړی ده وی زما دا عمل و وی زه ما ګډې و بیزې سره ولې او چې کور ته به راغم نو اول به په مور پلار باندې د هغې نه شودیس کولې او یو ورځ راغم نو مور و پلار مې دواړه ودو قسم د مونږ د مور و پلار خیل ساتو مور پلار مې ودو نو هغه شودې مې راونیولې د چیلو نه مې ولېشلې او لاس کې مې نیولې دي خو دا ویم کو مور و پلار مې راپاسومه نو دا مې هم ډېره بده ګڼله چې خوب به خراب شي او دا مې هم بده ګڼله چې مور و پلار باندې شودې اونس کومه او په خپل اهل باندې اوس کوم دا راته هم ډېره بده لګېده نو تا پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي تر دې پورې چې سبا شو او د دغې کس په لاس کې دا پیاله نیولې وه نو هغې وی یا الله کو دا عمل مې ستا د یرې نه کړی وي خالص ستا د رضا دپاره مې کړی وي نو خدای پاکه د غار دا خوله کلاو کې غار کې نور هم چاودې تیز شو او حدیث مبارک کې را دي تر دې پورې چې اسمان نه تخکاره شو
او دریم کس یو واقع ذکر کړی دا اغه مخبل واقع بیان کا چې خدای پاک کوم دا عمل خالص تا درزه لپاره کړی وی نو خدای پاک زمونږ له دا مصیبت او دا تکلیف لری کې اغه دا غار خلق ولا شو درې وړه وروتل رونو چا کې چیرې وی کنه او څوک د الله پاک جل شانهونه یریږي قسم د دې دنیا کې کار کیږي ګوره